बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम डेरो द्रनो दिदुन को कतुन को पपुख्तना मीना दरता सलाम वायमा अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातु मलगरो कसंग चिता सुता मालूम अदा चे दा उनई पख्तून मिलत दस्तर बाबा खान अब्दुल गफार खान चे द बाचा खान पुनुम बांदे यादीगी یمون ورته د ډیر قدر نه د مینې نه ورته فخر افغان هم وایو باچا خان بابا په پښتون افغان وطن کې هغه مبارز هغه سرلخکر و چې هغه په تاریخ کې د هغه سپټ نه دی مونږ به د هغه په ژوند باندې نظر اچوو باچا خان بابا خپل ټول عمر خپل ټوله انرژي د خپل دی زپلی کام تا وقف کرده و باچا خان بابا د ځواني نواخل تر مرګ پورې یو نستړی کېدون کې مبارز و د یو هم د سسانیا په ژوند کې نه ده تیره کړی چې د خپل قام د خپل ملت ترون سباون د پاره نه وی تیره کړی باچا خان بابا د دې کام په خاطر شپږ دیرش کاله د پیرنګي بیا د پاکستان په زندانونو کې تیر کړلو باچا خان بابا په ژوند باندې بنن مونږ غکو چې تشدد عدم تشدد د په فلسفه باندې په دې پروګرام کې نن زما سره میلمه دی ډاکټر درویش افریدی صاحب ډاکټر صاحب د پښتون او د بلوڅو په قامي غورځنګونو باندې د امریکا متحده ایالاتونه پی ایچ ڈی کړی ده دکتورای ترلاسه کړی ده ډاکټر صاحب ته په خپل پروګرام کې هرکلی وایم ډاکټر صاحب دا اونۍ د باچا خان اونۍ ده د باچا خان مرام څه و باچا خان دومره اوږده مبارزه د څه دپاره کوله د څه غوښتل د کام دپاره د خپل ملت دپاره اگر خو ستاسو ډېره مننه کوم ودان چې تاسو دغه ناسته را جوړه کړله داسې غیر رسمي ګپ شپ لګوو د ټولو نه د مخه خو ټول پښتون افغان ملت ته دا مبارکي وایم چې د باچا خان دغه اونۍ را جوړه کړې ده او ډېر ځای په ځای سیمینارونه وشو غونډې وشوه د خلک په شخصي توګه باندې په خپله سوشل میډیا نه څه چې د باچا خان پیغام و هغه خپل ولس ته خپلو ملګرو ته خپلو کام ته ورسولو رسوي نو هغوی ته مبارکي وایم ډاکټر صاحب راځو د باچا خان مبارزې ته دا زما په خیال نن سبا که څه هم دښمن دغه هڅه کړې ده چې د باچا خان چې کومه مبارزه وه د هغه سیاست د هغه فلسفه زموږ نه د کام نه پټه وساتي البته رښتیا او تاریخ نه پټیږي دا په یو پړاو کې خامخا خپل ځان ښایي بیا د نن سبا وخت چې د سوشل میډیا دور دی او هغه د حکمران طبقې یا د ریاست چې کوم په معلوماتو باندې هغه مناپلي وه ختمه شوې ده اوس رښتیا ولس ته او کام ته راڅرګندېږي راڅرګند شوي دي د باچا خان د ژوند مرام د چې کله هوش ترلاسه کړی دی دی بالکل لکه ځوان لک اوس چې ده ته دا احساس وشولو چې د ده کام غلام دی د پیرنګي د غلامۍ لاندې و بیا ده کې دا احساس و چې غلامۍ څومره لویه لوی رنځ دی کم کام ته چې د غلامۍ رنځ ولګېږي د هغه وجود بیا په ورو ورو لکه د کینسر ختمېږي نو باچا خان ته دغه احساس وشولو او خپله مبارزه یې پیل کړله د کامي خپلواکۍ په خپل وطن د خپل کام د واک دپاره د انګریز په ضد باندې چې کومه مبارزه ده وکړله او لګیا و او بیا یې مبارزه هم چې داسې عموما ګڼلی شي چې پښتانه لږ په پښتنو کې تشدد زیات و که څه هم زه دا وایم چې پښتانه لکه د نورو کامونو خلک دي د خپل حالاتو مطابق هغوی خپل ژوند کوي نو خو خلک دا وایي هغوی ته بیا د عدم تشدد په لاره باندې د مزاحمت
چل خودن داز ما په خیال په پښتنو کې په لومړي وار باندې شوی او کبیا موږ به وروسته خبرې وکړو په تشدد او په عدم تشدد باندې چې په کوم حالاتو کې تشدد پکار وي یا نه وي پکار او البته دا به ووایو چې دا یو نوښت زموږ په سیاست کې هم و که موږ سوچ وکړو د بیرنګي خلاف په خوا او شا کې موږ دغه د نولسمې پیړۍ په اخره کې په 1890s کې چې زموږ کم پاڅونونه شوي وي سرتور فقیر یا د اډې د ملا یا د فقیر پی نو دا وسله وال بیا د چې کم دی یو مین سټریم او هغه د غرونو نه هغه مزاحمت د غرونو مزاحمت دا خوا او شا کې چې کم و د ټوپک او د کوتکو هغه بیا ډېر منظم کړلو دغه مزاحمت او د عدم تشدد لاره یې ورته وښودله بیا که څوک وایي موږ ته چې یاره د انګرېز د دې وطنه یا د هند او د افغان وطنه تښتېدلی دی دا که زه درته ووایم چې د باچا خان او د کانګرس د مبارزې په زور باندې یا څه به انګرېزانو ته هم د دویم جنګي عظیم د وجې نه څه کمزورۍ هغه راغلي وي چې هغوی نه شول کولی چې دغه واک قائم وساتي یا دغه هغه دلته خپل قبضه قائمه وساتي البته د دوی د مبارزې د یو ډېر غټ رول و چې انګرېز پیرنګۍ د دې وطن نه ځي بیا چې کله پاکستان را جوړ شو هغه هم باچا خان لکه مطمئن نه و په دې پاکستان کې او اوس هم پښتانه یا د باچا خان پیروکار یا پښتانه زلمي یا ځوانان دوی نه دي په دې سیټاپ کې مطمئن نو باچا خان هغه د خپلواکۍ چې کومه مبارزه وه هغې ته یې دوام ورکړو د پاکستان د را جوړېدو نه پس هم چې د پاکستان کې یو داسې یو لوز فیډریشن را جوړ شي چې پښتانه په خپله خاوره په خپل وطن باندې اختیار ولري له بده مرغه هغه مرام د باچا خان لا نه دی پوره شوی خو باچا خان موږ ته یو لاره ښودلې ده او د مبارزې چل یې هم ښودلې دي هغه به بیا پښتون ولسونه په خپله بیا هغه کوي چې مخکې موږ ته نور څه پړاوونه راځي یا څه نورې نوې لارې چارې خو البته تر اوسه پورې د هغه په لاره باندې دغه چې کومه مبارزه ده دوام لري او زه دا ګڼم چې تر دې د حده کامیابه ده ښه دلته اوس عام چې موږ د ځوانانو سره مجلسونه کوو یا په د ټولنیزو رسنیو زه د ځوانانو ته مې پام شي هغه یو دا ګیله لري یا یو سوال په ذهن کې لري چې مثال باچا خان په دې وخت کې تاسو ذکر وکړ د سرتور فقیر تیری کو دلته وسله واله مبارزه وه د اډې ملا وه ترنګزو بابا وه ورسره کاکا جی سنوبر حسین مومند هم وسله واله مبارزه کوله هلته ملا پاونده وه هغه و فقیر ای پی وه ځینې ځوانان دا خیال لري یعنی د دوی دا خیال جوړ شوی دی چې د عدم تشدد د کمزورو خلکو اتیار دی یا د دوی وسله ده دوی دا وایي چې باچا خان دوی دا ګماري چې باچا خان پښتانه مثال کمزوري کړل که څه هم زموږ ټوپک په لاس کې و انګرېز زموږ د ټوپک نه یېرېدلو هغې نه تنګو نو دوی باچا خان باندې خوشحاله وو چې باچا خان د پښتانه د عدم تشدد لاره ته راوړوي آیا دا رښتیا دي چې عدم تشدد د کمزورو خلکو یا د بېوسو خلکو هغه دی یا د زورور هتیار دی کامونو نورو کامونو هم استعمال کړي موږ به دا ووایو چې تشدد یا عدم تشدد دواړه بیخي هغه هیومن فینامنا چې ورته وایي انساني خوی عمل دی یا خوی دی ځینې وخت داسې وي چې تشدد ناګزیر وي په ځینې وختو کې عدم تشدد ته ضرورت عدم تشدد پښتانه چې کوم دی یو خبره کوي چې په ګوړه مري زارو ته اجازه نه یو ځای کې ته کولی شي چې د عدم تشدد د لارې خپل مرام ترلاسه کړي نو ولې د خامخا د انسان وینې توی شي هغه که ستا دښمن هم دی مطلب د پښتنو دغه چې کوم تحریک دی او باچا خان بابا چې کوم روایت موږ ته پاتې دي هغه انتهایي مهذبه روایات دی او مهذبه تحریک دی نو مهذبه خلک لکه ولې به دی غواړي چې د چا وینې توی کړي چې ضرورت نه وي نو یو خو هغه ځای کې ضرورت نه وي د تشدد دویم هغه چې ته کمزور یې دښمن ډېر زورور دی او بیا دښمن ډېر غیر مهذبه هم دی
چې هغه د خپل ناجایزه قبضې او د ظلم او د جبر دغه واک ساتلو دپاره د هر ظلم او جبر لاره خپلولی شي او ته نشي کولی چې د هغه مخه د تشدد په هغه باندې ونیسي نو بیا هم انسان تشدد لاره نه خپلوي. اوس باچا بیا که موږ راځو د عدم تشدد ته چې چېرته تا ته ضرورت دی چې د عدم تشدد نه کار واخلي او خپل مرام ته یا د په دې لاره باندې مزل وکړي، دا بیخی غلطه خبره ده چې عدم تشدد چې کم دی دا د کمزورو خلکو کار دی. زما په خیال دا ډېر اسان کار دی چې یو سړی چې کم دی که نه هغه ټوپک راواخلي، کوتک راواخلي او غر ته وخیږي. دا ډېر ګران کار دی چې ته د دښمن د هغه په کور کې به درته ووایم یا د هغه د واک لاندې ته وې او ته یرې ښه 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 درته پته وي چې جیل هم دی، وال هم دی، ځمکه مې هم قبضه کیږي، کور مې هم ورانیږي، ملګری مې هم وژل کیږي، د کور والا مې هم تنګول شي یا وژل شي، او ته بیا هم د کام په خاطر دومره لوی سینې او زغم نه کار واخلي چې ته د تشدد لاره خپله نه کړې. ته په دا پوهېږي دا ډېر اسان کار دی چې سړی وتښتي غره کې کینی او پټ شي. البته چې ته په همدغه ولسونو کې موجود وي او مزاحمت کوي او خپل تبلیغات کوي او د ظالم ظلم ته ظلم وایي نو دا ډېره لویه سینه غواړي، لوی همت غواړي. دا به ډېره غلطه خبره وي که څوک ووایي چې عدم تشدد د کمزورو خلکو کار دی. تاسو زمونږ اورېدونکو ته د عدم تشدد داسې مثالونه ورکولی شي چې په هغې باندې کامونو ځان ته ګټې راوړي؟ دغه چې د کانګرس کوم تحریک و، د خدایي خدمتګارانو تحریک و، کانګرس خو د هغه ګټې لکه په ظاهره ښکاري چې ځان له یو خپلواکه ریاست لري، هند لري. دغه یو مثال دی. زه دا نه وایم چې د کانګرس سره په څنګ کې چې کوم په هند کې په دویم نړیوال جنګ کې د سوباش چندر بوس چې کومه مبارزه وه هغه لکه مطلب اندرماین یې کوم یا کم ورته وګورم، هغې ته زه کم نه ګورم یا د هغې جذبې ته یا هغوی چې څه قربانۍ ورکړي دي. البته کانګرس چې کومې قربانۍ ورکړي دي دا د تشدد د لارې او پیرنګۍ بیا دې ته دا امکان لري. پیرنګۍ خو به دویم نړیوال جنګ کمزورې کړې وي، خو دا امکان بیا هم لري چې دوی هندوستان باندې خپله قبضه هغې ته دوام ورکړی وي. دلته روس راوچت شوی وو، د روس کاونټر کولو دپاره هم دلته د دوی شتون ضرورت و. بیا ولی خان وایي چې د هغې سازش ته لاندې بیا دلته دوی یو خپل ځان له پولیس سټیټ د پاکستان په شکل کې راجوړ کړ، اختیار اختیار کې دا ذکر کوي، یا یو پلانټلیست غوندې کې ریاست یې راجوړ کړ. خو د هغې نه علاوه چې موږ وګورو د توریانو چې کوم تحریک و په امریکا کې د عدم تشدد ته مارټن لوتر کینګ والا، نو داسې نه ده چې د عدم تشدد د لارې ولسونه چې کوم دی که نه یا قانون خپل مرام ته نه دي رسېدلي یا امکان نه لري. او بیا په موجوده وخت کې د نن نړیواله چې کوم جوړښت دی، نړیوال چې کوم نارمیټیو اخلاقي یا کلتوري یو ماحول را جوړ شوی دی، د جمهوریت، د انساني حقونو، د سیول رایټس، نو نن نړیواله هم د سیول رایټس، پیسفل سیول رایټس، د نان وایلنس سیول رایټس خواخوږي به هم ورسره ډېره زر راجوړېږي او هغه به ستاینه به هم کوي. نو زما خیال دا دی چې کامونه رسېدي، ځینې کامونه بیا د تشدد په لاره باندې تېری دي. هغه حالات تا ته ډیکټیټ کوي، حالات تا ته وایي چې ته اوس تشدد ضرورت دی که نه عدم تشدد ضرورت دی. البته زه داسې رف وایم، دا نه وایم چې لکه یوازې او یوازې تشدد پکار دی یا یوازې او یوازې عدم تشدد د خلاصون لاره ده. دا حالات او وخت تا ته ښایي چې عدم تشدد ته ضرورت دی که تشدد ته ضرورت دی. نو عدم تشدد ته کم کتل دا زما په خیال مناسبه خبره ده. ډاکټر صاحب راځو، تاسو ما په انټروډکشن کې دا ووایي چې ډاکټر صاحب د پښتنو او د بلوڅو په کامي تحریکونو باندې، خوځښتونو باندې خپله د پی ایچ ډی مقاله لیکلې ده. د بلوڅو خو د پاکستان د جوړېدو سره هغه وسلوال پاسونونه وار په وار کړي دي. زما خیال دا دی چې د اوس د دوی څلورم پاسون دی وسلوال چې غرونو ته ختلي دي، هغه
شمیره دا وایی چه دا وقت پنزه پنزو زرا بلوچ ځوانانو مشران په غرونو کې دي چې وسلواله مبارزه کوي او د تیر یو کال نه که مونږ وګورو د پښتنو د ځوانانو کې داسې یو د بیدارۍ احساس شوی دی یو غورځنګ یې شروع کړی دی که تاسو لږ ځکه ستاسو دا فیلډ هم دی دا ستاسو ډګر دی په دې کې تاسو څېړنې کړي دي او چې څېړنې دې کړي دي ظاهره خبره ده تاسو به دواړه تحریکونو ته که نن څه روان دي تاسو به ګورئ په دې پنځوس کاله یا اویا کاله د بلوڅو سیاسي تیری د یو کال د پښتنو د ځوانانو هغه نظیف لالا ورته فیسبوکي ځوانان ویایي د دې فیسبوکي ځوانانو د خوځښ چې تاسو سره پرتله کوي یعنی دا دواړه د تشدد د عدم تشدد څرګنده بیلګې دي نو تاسو به څنګه هغه کوئ چې د دې پښتنو ځوانانو ګټې او د بلوڅو ګټې د بلوڅو توانونه او د پښتنو توانونه په دې هکله که تاسو موږ ته خپل نظر داسې دي چې د بلوڅ کان د هغوی په یو خبره باندې کنسنسس دی اتفاقي دی هغه دا چې زیاتره دغه یو سینټیمنټس دغه جذبات دي پکې یا په دې نتیجه رسېدلی دي چې هغه ځان له یو خپلواکه ریاست را جوړ کړي که څه بیا پکې دي هغه دا وایي چې یاره لکه یو میکسیمم پاسیبل اټانومي سره د پاکستاني فدریشن یعنې ژوند په پاکستان کې دننه خپلواکي د پښتنو چې کوم اوسنی غورځنګ دی یا پاڅون دی دغه د ځوانانو پاڅون دا د دې د اوس حالاتو راپیدا کړی شوی یا منځته راوړل شوی هغه دی د پښتون قامي تحریک چې دی د باچا خان بابا او د خان شهید نه چې مونږ راواخلو دا روان دی تر اوسه پورې او بیا دوه غټې سیاسي ډلې چې د هغې نمایندګي کوي پښتونخوا ملي پارټي او بیا باچا خان بابا خو داسې نه دي چې یاره که د خان شهید د یو ګوند یا دغه خو مطلب دا دواړه ګوندونه د دې تحریک یو پیداوار دی د قامي تحریک پیداوار دی بیا خو شیرپور صاحب هم نن سبا چې کوم دی هغه دعوه لري او چې دوی یې دعوه لري نو ټیک به وي د کام پرست تحریک یو تسلسل یا د هغې یو کړی په دې کې چې کوم دی د که مونږ د باچا خان بابا د وختو نه راواخلو تر اوسه پورې دغه چې کوم زموږ د پښتون قامي تحریک دی نو هغوی هم بیا لکه ډېر داسې یو پراخه غونډه کې تحریک وو چې هغه په پاکستان کې دننه د یو لوز فیډریشن په ظاهره باندې دغه ویل شوي دي یو لوز فیډریشن وغواړي چې په هغې کې پښتنو ته په یو قامي وحدت کې را جمع کړل شي او هغه قامي وحدت ته زیاته نه زیاته اټانومي اختیار خپلواکي واخلي هغه تحریک دغه چې کوم ځوانان اوس راپاڅېدلي دي دغه پی ټی ایم چې جوړ کړی دی د هغه تحریک نه مونږ پی ټی ایم نه شو شته زه دا وایم په دعوه سره چې دغه د باچا خان بابا او زموږ د نورو مشرانو د حاجي صاحب تورنګزی د هغه سره نور ملګري د خان شهید په جنوبي پښتونخوا کې د هغوی یو تسلسل دی د هغوی د ارمانونو هغه یو اظهار دی چې دغه ځوانان یې کوي البته په دې ځوانانو کې که تاسو وګورئ نو داسې بې صبري غوندې کې داسې جذبه او غصه او دغه شی چې کوم دی زیات ښکاري هغه به تا په دې اسټبلشډ سیاسي ګوندونو کې نه وي دومره لیدلې هغې وجه دا ده چې دوی دا نوی نسل چې د کومو حالاتو سره مخ شول چې د ده کور وران شو د ده بازار وران شولو ده په خپلو سترګو ولیدلو چې ورور مې مړ شو پلار مې مړ شو یا ملګری مې مړه شول یا کلیوال مې په بمبارۍ کې مړه شول بې ګناه بیا د ده په کور باندې دا اوس د خیسور واقع چې شوې ده بیا دا ډېرې شوې دي بیا دغه شان چې کوم دی هر یو پښتون په هر یو چک پوسټ باندې بې عزته شوې دي نو دا غصه دا هغه جذبه یا دغه یو دا خلکو ته چې داسې ښکاري چې یو دم یو پاڅون شوی دی دا د هغه جبر د هغه ظلم خلاف یو ردعمل دی
البته د دې ځوانانو دا ځینې خلک چې کوم دی کنه ډېر وړوکو وړوکو سیزونو ته اشاره کوي چې دا چې پوست باندې تنګول ختمول او یا ماینونه دا نه ده بنیادي د دوی غوښتنه دا ده چې په خپل وطن امن غواړي او انصاف غواړي هغه سیول رایټس موومنټ سره یې ممکن یو اتنو نیشنلیست شکل یې خپل کړل چې هغوی ته دا احساس وشولو چې هغه اسور سیستم یو مینټلیټي را جوړه شوله په دې اوولس اتلسو کالو کې چې دې پښتنو ته دا احساس دې ځوانانو ته یې ورکړلو چې دغه ریاست په ځای د دې چې ستا د ژوند د مال د عزت تحفظ در کړي تا له خطره د هغې نه پېښه شوې ده نو ده ته دا احساس په ده کې بیا نور هم شدید شولو په دې ځوانانو کې نو په ظاهره چې کوم دی که نه دا د دوی ایجنډه لکه لنډه تنګه او داسې ښکاري چې دا بیخي لکه وختي غونډه کې ده البته د دې تر شا چې کومه جذبه ده هغه همدغه کامي جذبه ده چې د یو کام په حیث باندې زه ښکار شوی یمه د جبر د ظلم او د دې جبر او ظلم نه د خلاصي لاره چې کوم ده هغه بنیادي په دې سټرکچرو کې به بدلون راولي دا چې کوم سیاسي سټرکچر را جوړ شوی دی چې پښتون بلوڅ سندی دا د فیصلې چې څومره ادارې دي د هغې نه بیخي بهر دی یو پریکړه هم د دې ریاست چې کومه کیږي یا پالیسي جوړیږي په هغې کې ستا غږ نشته د فاټا مثال وړوکې مثال به دی د فاټا مرجر کیدلو ستا نه چا پوښتنه وکړه نو دغه تا ته احساس درکوي چې وروره زما وطن دی زما خاوره ده زه پې د سوونو زرونه کاله ژوند کومه خو زه بیا هم مالک نه یم معنا اختیار یې نه لرم نو دغه احساس یې ورکړی دی او دغه احساس کې چې کوم دغه تیزي راغلې ده دا غوسه راغلې ده دا د تیرو اتلسو پنځلسو کالو چې کوم د پاکستان پالیسۍ وي د هغې وردی عمل دی او نور داسې نه ده چې لکه دا د هغه تحریک نه یې موږ راشتولی شو د هغې نه نه راشتوي ډاکټر صاحب مجلس تاسو ډېر خوږ دی زه آخري یو غږ کوم ځوانان تاسو وکتل ځوانان چې په هر د دنیا په هر ګوټ کې ځوانان جذباتیان وي د جذباتو نه کار اخلي وړوکی ظلم برداشت کولې ته تیار نه وي ځکه چې دی ځوان وي دې ځوانانو ته ستاسو پیغام څه دی دوی ته څه کول پکار دي دوی د خپله مبارزه څنګه په مخ بوزي دوی ته که تاسو څه پیغام ورکول غواړئ دغه ځوانان خو زما په خیال نن سبا ډېر مطلب پوه ځوانان دي دوی ته دا زه اکثر یو خبره کوم چې دوی ځوانان یو پروفیسر لیکچر نه دی اورېدلی چې دوی دا دا لاره خپله کړې ده بلکې ډېر به داسې وي چې یونیورسټۍ او کالجونو ته به ځینې په کې یا اکثریت زموږ کلیوالو کې چې پراته دي یو څه خو د بدو حالاتو والي دي د کالجونو یونیورسټو نه خو غریبانان وتلي هم دي که څه مخکشه کسان تعلیم یافته دي وخت ورته ښودلی دي دوی به د وخت نه زده کوي بله دا دا زموږ ځوانان چې کوم دي دا خوشقسمته په دې دي چې دا په کومه لاره دوی روان شوي دي دا داسې نه ده چې دا لاره دوی اوس ځان ته وټاکله یا دوی وړومبۍ قافله ده چې په دې لاره تېرېږي د دوی نیکونه په دې لاره تېرې دي د دوی غور نیکونه په دې لاره تېرې دي باچا خان بابا دوی ته یو لاره جوړه کړې ده خانشۍ دوی ته یو لاره جوړه کړې ده دغه شان زموږ نورو مشرانو نو دوی به تاریخ ته ګوري خپلو مشرانو ته د هغوی مبارزې ته به ګوري او دې حالاتو ته به هم ګوري چې موږ په کومو حالاتو کې راګیر شوي نو زما په خیال او مغه لاره د باچا خان بابا لاره چې کومه وه په موجوده وخت کې هغه ضروري خبره ده وخت کېدی شي سبا بدل شي وخت به بیا تا له یو بل لاره کېدی شي وښایي خو موجوده وخت کې زه وینم چې مغه د باچا خان بابا لاره د پر امن مزاحمت د خپل بنیادي حقونه هغه حقونه چې تا ته اسلام درکړي دي هغه حقونه چې تا ته نړیوال چې څومره لیګل انسټرومنټس دي هغې درکړي دي هغه حقونه چې بیا د دې پاکستان آئین درکړي دي او د عدم تشدد د لارې په دې لاره باندې تلل ځینې خلک چې د دې کام د دې وطن بدخوا دي یا ناپوه جذبات لري هغوی به تاسو ځینې داسې
بد لارې ته د تشدد لارې ته هڅوي دا به ستاسو د ټولو نه یا د دې ځوانانو د دې پښتونقام د دې وطن یو بله لویه بدمرغي وي چې دوی بیا ځلې نورې غلطې لارې بې وخته په هغه لارو روانې زه درته دا وایم سبا به کیدای شي سبا به وخت درته بله لار وښیي خو چې زه نن وینم د خپل بنیادي حقونه وغوښتل او د عدم تشدد په لار وغوښتل دغه لار به نه پرېږدي مننه ملګرو دا زموږ سره ډاکټر درویش افریدی صاحب ډاکټر درویش افریدی صاحب د باچا خان بابا پدم تشدد باندې خبرې وکړلې د ډاکټر صاحب وینا دا ده چې عدم تشدد هیڅکله هم د کمزورو خلکو اصله نه ده د دې عدم تشدد د لارې د هندوستان په نیمه وچه کې د پیرنګي سامراج نه ورکوټي ګاندي چې په تنو په وجود باندې ډېر کمزورې و هغه هم خپلواکي ترلاسه کړله د دې عدم تشدد د لارې په امریکا کې د تور پوستو لیډر مشر مارټن لوتر کینګ د امریکې د سامراج نه خپله خپلواکي ترلاسه کړله هم یو بل په افریقا کې د سوونو کلونو یو غلامي هم د دې لارې نیلسن منډیلا خپل کان ته راوړله په اروپا کې د سلوبودان ملوسویچ د خوف د ترور چې کوم نظام جوړ کړی و د هغې نه هم ځوانانو هم د پوهنتون ځوانانو په یو کوټه کې پریکړه وکړله هغه راپاسېدل هم د دې عدم تشدد د لارې د دې سوله ییزې مبارزې د لارې سلوبودان ملوسویچ نن په تاریخ کې پروت دی د ترور او د وحشت نوم و هغې نه هم ځوانانو ځان خلاص کړلو ډاکټر صاحب وایي چې پښتانه ځوانان دي هم دا د عدم تشدد لاره خپله کړي خو شر دا دی چې د دوی اهداف واضح وي دوی ته خپل منزل معلوم وي او مزل به هم دا د عدم تشدد په لاره کوي دا کله هم د کمزورو وسله نه ده دې وسلې که دا کمزورې وای بیا به د دنیا غټ جابر ریاستونه نه راپرځولی چې ګاندي په خپل کمزوري وجود د پیرنګي سامراج خوندې قوت په دې عدم تشدد نظریه راغورځولی شي راپرځولی شي پښتانه په دې ملک کې په پا پاکستان کې تر 50 کروڑو زیات نفوس لري نو ډاکټر صاحب ډاډه دی چې دا پښتانه ځوانان به هم د دې عدم تشدد د لارې خپل سیاسي خپل اقتصادي او خپل کلتوري واک په دې پاکستان کې ګټي ستاسو د لیدلو زموږ سره د ملګرتیا یو جهان مننه کور مو ودان